سلاکار وزیر او ننګرهار والي محمد ګلاب منګل د تیرې یوې میاشتې د لاسته راوړنو او کړنو په اړه د لیندۍ په 28مه د ننګرهار والي ویاند عطاالله خوګني د ژورنالستانو سره په خبري کنفرانس کې معلومات شریک کړل. د ننګرهار والي ویاند عطاالله خوګني ویل د ولسونو د ستونزو د اورېدو په اړه هر ورځ د ولایتي ادارې مسؤلینو سره د حل په موخه غونډې ترسره کړي. نوموړي ویل ننګرهار والي د یوې میاشتې په ترڅ کې د دې ولایت شپږو ولسوالیو ته سفرونه د 12 دولتي ادارو او همدارنګه د سمرخیل او بېسودو پل د بندرونو څخه لیدنه ترسره کړې. د دغه ولایت شپږو ولسوالیو ته سفرونه کړي دي چې 2 سفره پکې په چراګام ولسوالۍ ته دي، مبندرې ولسوالۍ ته دي، همداراز چپرهار ولسوالۍ ته دي، سره رود بېسودو او روداتو ولسوالیو ته دا رسمي سفرونه کړي دي او هغلته ډېر مهم موضوعاتو باندې بحثونه کړي، ستونزې حل کړي دي. د غره په جلال آباد ښار کې هغه انجونې چې د سوال په پلمه ګرځېدلې د ځوانانو اخلاقو د خرابولو سبب ګرځېدلې د قانون منګولو ته سپارلې دي. د ویل چې د سپین جامع جومات د جوړېدو په قضیه کې ډېر فساد شوی چې دغه دوسیه د حل لپاره د مرکز څخه مسلکي هیئت راغوښتې ده چې دغه قضیه بررسي او د شوي کار محاسبه ترسره ترڅو یا جمعه سوداګر په خپل خوخه جوړ کړي. هغه زیاته کړه چې جلال آباد شاهي ماڼۍ او سراج العمارت د تاریخي ابداتو د بیا ترمیم په موخه د کابل څخه د انجینرانو مسلکي ټیم رابللې چې دغه تاریخي ودانیو د بیا جوړولو بررسي ترسره او دغه تاریخي ودانۍ تل لپاره ساتل شوي وي. د زیاته کړه چې د ژورنالستانو د پریس کلب د جوړولو په موخه ځمکه په ګوته کړي چې ډېر ژر به چارې بشپړې او تخنیکي وسایل به ورته په واک کې ورکړي. د ویل چې راجستر شوو راستنیدونکو کورنیو سره په کافي اندازه مرسته ترسره کیږي او د پچراګام 3000 داخلي بې ځای شوو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي مرستې ترڅنګ نقدي مرسته ترسره شوې. د ویل هغه کډوال چې د پاکستان هیواد څخه راځي او یې اصل نه په ننګرهار کې پاتې کیږي، هغه کډوال چې قانوني اسناد نه لري د مرستو بې برخې پاتې کېدل. د ولایتي ادارې په مرسته د غیر راجستر شوو کورنیو سره د مرستې په موخه 100 میلیون افغانیو مرسته د مرکز څخه جلب شوه. موږ څو ډوله کډوال درلود، یو په چراګام ولسوالۍ کې د جګړې له امله داخلي بې ځایه کډوال و، یو له کوزي پښتونخوا څخه جلال آباد ته راستنه شوي و چې 70 سلنې په ننګرهار کې پاتې شوه، 50 سلنې یوازې په جلال آباد ښار کې پاتې شوه، 10 سلنې ولسوالیو ته تللي دي. د دوی لپاره د مرستو راجلبولو موضوع وه چې یو شمېر کډوال زموږ بې مرستو کور ته تلل، هغوی ثبت شوي نه وه. هغه کډوال چې هغوی ثبت شوي وو هغوی تقریبا هر کس ته هغه د څو ورځو ماشوم هم و تر 4.5 امریکایي ډالرو ورکول کېدل، ولې ځینې کورنۍ ثبت شوي نه وي، هغوی بې مرستې وي. د دوی لپاره هم حکومت 100 میلیونه افغانۍ بودیجه ځانګړې کړه او عملا په تورخم ښارګوټي کې یو بانکي پرچه ورکول کېږي او دوی ته هم هغه مرستې جاري شوې. د زیاته کړه د ننګرهار والي په لارښوونه د ښاري نظم کمیسیون کمپاین په ترڅ کې ډېرې پلې جادې د کراچۍ څخه پاکې کړي، ترافیکي ګڼې ګوڼې په مخنیوي کې سهولتونه رامنځته کړي. د ښار د ترکاري پلورونکو ته یې د چپرهار په زړې هډې کې مارکیټ جوړ کړی. دغه راز د ریکشو څخه د ښار د چاپیریال پاک ساتنې په موخه 500 د ګاډبي ریکشو څخه کته کړي. خوګني زیاته کړه چې د نورو دولتي ادارو ترڅنګ د ننګرهار محبس څخه هم لیدنه ترسره کړي چې په ترڅ کې په محبس کې د بندیانو روغتون او د خزینه و بندیانو د اولادونو ته د زده کړې زمینه برابر کړي. د ویل د سیاسان قاسم آباد د پولیسو ښارګوټو د نقشو د تطبیق په موخه منظم پلان طرح کړي. د غالي عبدالله او بیرته راستنیدونکو کډوال لپاره د خانکي په سیمه کې د مسلکي انجنیرانو په واسطه سروې ترسره کړي. د غرات په ننګرهار کې د هندوستان، پاکستان، ایران قونسلګریو مسؤلینو سره د ننګرهار د ولسونو د ویزې د اخیستلو ستونزه د حل په موخه شریکه کړي ترڅو زموږ هیوادوال په اسانه توګه ویزې ترلاسه کړي. د ویزو په اړه ځینې شکایتونه شوي وو چې د ویزو پر سر پیسې اخیستل کېږي. دا موضوع هم تعقیب شوه. خوشبختانه چې موږ یو میکانیزم ته ورسېدو چې ډېر ژر به د ویزو ورکړه یو خصوصي سکتور ته ورکول شي او د خصوصي سکتور له لارې به هر څوک په اسانه توګه وکولی شي په انلاین ډول هغه سهولتونه چې هغوی ورته په بېلابېلو څانګو کې برابروي، اوسنۍ ګڼه ګوڼه او ستونزې به ټولې حل شي او هم به د فساد مخنیوی وشي. د زیاته کړه چې د اسلامي پوهنتون د بنسټ ډبرې د ایښودو سره سم یې د ځمکې د انتقال موضوع د کار لاندې نیولې. ځمکو انتقال موضوع دا هم یوه ستونزه وه چې د اسلامي پوهنتون د احاطې چارې پیل شوې ولې ځمکې نه وه انتقال شوې. په همدې اړه هم د ځمکې ارزیابي شوې ده، قیمت ګزاري شوې ده، د انتقال لپاره مرکز ته اسناد استول شوي دي. انشاءالله ډېر ژر به هغه ځمکه په رسمي ډول اسلامي پوهنتون لپاره انتقال شي. د صنعتي پارک د برېښنا او امنیتي ستونزې د اړونده وزارتونو سره د حل په موخه شریکې کړي چې د کورنیو چارو او برېښنا عمومي ریاست ورته ډاډ ورکړی.
د بېسودو پل دواړو خواو سړکونو د چارو د بشپړېدو په موخه عملی کار پیل کړی. دغه راځي د ښځو د تاوتریخوالي د مخنیوي په موخه د زون په کچه همغږي مرکز جوړ کړی او ولسوالانو ته په دغه برخه کې لازمي سپارښتنې کړي. د ول چې د وسلوال پوز د همغږي او د پچراګام ولسوالۍ د ولسونو په همکاري او د ولایت مقام د خیر رهبرۍ لمخې پچراګام ولسوالۍ د داعش له شتون څخه پاکه کړي. د ځینو زیانمنو شوو ښوونځیو د ودانیو ترمیم چارې پیل شوي. د هسکې مینې او شیرزاد ولسوالۍ پوهنې مدیریتونو ستونزې حل کړي.